بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په مټلیب کې سکرپټ فایل کې لګ روان شوي وو، حالانکه په سکرپټ فایل باندې ځان له مخکې په فنکشن او په سکرپټ فایل باندې چپټر دی، خو چونکې د چې کوم نه مونږ فرست چپټر شروع کړی وو، د فرست چپټر په لاست کې مونږ کتلی وو چې مونږ سره څه ټرایګنومیټریک آیډنټیټیز دي، څه پکې یو پکې دلته ډایرکټ حل شوی دی، بقایا تاسو ته پکې یو دوه درې اگزامپل دي، په هر یو اگزامپل کې دوه بیا مطلب اگزامپلز دي. مونږ دلته څه ټرایګنومیټریک آیډنټیټي راواخیستله پروف کوو، تاسو ته چې دا وشي نو انشاءالله چې تاسو ته به په وخت کې څه مسله نه وي. مونږ سره یوه ټرایګنومیټریک آیډنټیټي دا چې سیکنډ سکویر ایکس دا برابر دی 1 پلس ټینجن سکویر ایکس، دا او سیکنډ مونږ سره هیڅ شي برابر دی، د کاز انورس وي که نه، نو دا مونږ ګورو چې یاره دا په یوه سنګل ریډین ویلیو باندې هم تاسو کتای شو، په ملټیپل ویلیو باندې هم کتای شو. نو دلته مونږ څه کړی دی چونکې که تاسو وکړو دا هم بلټین فنکشن دی، دا هم بلټین فنکشن دی، ټرایګنومیټریک فنکشن دی، صرف مونږ سره چې دا ریزلټ ورکوي دا په څه شي باندې ورکوي، دا به په ایکس په ویلیو باندې، مطلب د ډیفرنٹ د ایکس ویلیو په ریډین کې په دغه باندې به ډیفرنٹ ریزلټ مونږ له راکوي. نو دلته مونږ چې پای بای 6 پای بای 4 او پای بای 3 دا درې ریډین کې ویلیو واخیستې، یو اریم جوړه کړله، یو لینیر اریم جوړه کړله، دا مونږ سره د ایکس ټیسټ ویلیو دی، په دغه باندې مونږ چې د ایکویشن ټیسټ کوو، نو دا ایکویشن یې مونږ سره په دوو د ایکول په لیفټ هینډ سایډ باندې یو ایکسپریشن دی، د ایکول په رایټ هینډ سایډ باندې یو ایکسپریشن دی. نو اول د لیفټ سایډ والا چې کوم ایکسپریشن دی مونږ دا ایوالویټ کوو په دغه مختلف ویلیو باندې، نو مونږ ته پاته ده چې سیکنډ مونږ سره برابر دی د 1 اوور کاز، داسې ده که نه. نو دلته مونږ چې وکړلو تاسو ته ما ویلي وو چې کله چې ملټیپلیکیشن راشي پاور راشي یا ډیویژن راشي او دلته ویلیو یوه نه وي، نو بیا به څه کوو، د دغه ډیویژن د ملټیپلیکیشن او د کوشن نه مخکې به ډاټ لګاو، او دغه ته مونږ یو ویکټر بای ویکټر ملټیپلیکیشن ایډیشن یا ډیویژن یا ملټیپلیکیشن یا مطلب ایکسپوننشن ویکټر بای ویکټر یا ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ. نو دا مونږ سره ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ، اوس دلته مونږ سره نارملی د سیکنډ برابر د چی دی، دا د 1 اوور کاز برابر دی، د 1 اوور کاز ایکس برابر دی. نو دلته مونږ څه وکړلو چونکې په یوه ایکس ویلیو باندې نه کلکولیټ کوو، په ملټیپل ویلیو دا یوه ارې ورکوو، چې ارې ورکوو نو دلته به څه ولیکو، دلته به مونږ ولیکو ډاټ، چې کله هم دا مونږ دا ډاټ ونه لیکو نو دا به په سنګل ویلیو باندې کار کوي، مونږ په چې کوم ټیسټ ویلیو ورکړي دغه کې سنګل ویلیو نه ده، نو دا به تاسو له په دغه ایرر ورکوي. د ایرر نه بچولو لپاره مونږ سره دوه قسمه ډیویژن کیږي، یو سنګل ویلیو یا کمپلیټ ارې، دواړه فلیکسیبیلیټي هم پکې شته، خو فلیکسیبیلیټي کې لږ بیا فرق دی چې کله په سنګل ویلیو ډیوایډ کې با سمپل ولیکه د کوشن اپریټر، کله چې ته ملټیپل یو ارې باندې د ډیویژن کې د اپریشن کې نو دلته به څه ولیکي د ډاټ اپریټر به ولیکي. نو دلته مونږ څه وکړو نو 1 اوور کاز، نو 1 اوور کاز دا مونږ سره د سیکنډ برابر دی، اوس سیکنډ څه دی بذات خود د دغه باندې سکویر دی، نو دا سکویر هم مونږ سره چونکې په یوه ویلیو باندې مونږ نه اخلو، ګوره د 1 اوور کاز نه چې څه ویلیو راشي د پای بای 6 لپاره په هغه باندې سکویر واخله، بیا دغه نه چې کومه ویلیو راشي په هغه باندې سکویر واخله، مطلب درې پرې دا اپریشن وکړه. نو دغه وجه نه مونږ په دواړو کې په دا چې کوم ایکسپوننشن اپریټر یا پاور اپریټر دی دا کیرټ سیمبل دی، په دغه کې مونږ دا ډاټ اپریټر ولګالو، او چې کوم مونږ سره د ډیویژن اپریټر دی دغه سره هم ولګالو، دغه نه به مونږ سره درې ویلیو راشي، ځکه چې درې مونږ دلته ورکړي ټیسټ څومره دی چې څومره ټیسټ ویلیو یې مره به توله ریزلټ هم ورکوي. دا خو د لیفټ هینډ سایډ کې به دا مونږ سره یوه ارې جوړه شي د لیفټ هینډ سایډ والا، بیا مونږ سره رایټ هینډ سایډ دی، نو په رایټ هینډ سایډ کې مونږ ته پته ده چې 1 پلس ټینجن سکویر یا ټینجن ایکس سکویر داسې د ایکسپریشن دی، خو لیکلی تاسو ته په داسې شکل کې و نو ما ځکه داسې شکل کې لیکلی دی، مطلب په کوم ځای نه چې ما د اگزامپل راواخیستو هلته یې په داسې شکل کې لیکلی دی. نو دلته مونږ سره چې مونږ ته پته ده چې ټینجنټ اوس دا 1 دی، 1 مو ولیکلو پلس ټینجن ایکس، اوس دا ټینجن ایکس نه بعد دلته که تاسو خیال وکړو پاور دی پې، نو چې کله هم دا ایکسپریشن ایوالویټ کیږي په دغه ځای کې به دا اپریشن دلته دغه سره ایکس شته نه دی، ځکه موږ دغه کې ډاټ اپریټر نه دی کړی، دا یو کانسټنټ ویلیو ده، د دغه ایکسپریشن چې څه ریزلټ راشي هغه نه څه وکړه دا 1 ورسره جمع کړه، اوس دا ایکسپریشن یې موږ سره په یوه ویلیو باندې دا ایوالویټ کیږي که په ملټیپل ویلیو، په ملټیپل ویلیو نه چې په ملټیپل ویلیو یې دلته موږ څه کړی دی په ډاټ باندې دا پاور اخیستی دی، مطلب دا چې د پیله ویلیو د ایکس لپاره د سیکنډ ویلیو د تھرډ اینډ سو آن چې څومره ان نمبر اف ویلیو دي، بیا په ډسپلی فنکشن باندې موږ سره به ریزلټ ډسپلی کی، مطلب دا چې دا به چې کوم یې موږ سره کمانډ وینډو دا په کمانډ وینډو لکه څرنګه موږ سره پرنټ باندې په عام هغه کې په پرنټیف
یا مطلب په سی آوټ باندې مونږ چې کومې مونږ سره آوټپوټ وینډو یې په باندې ریزلټ ډسپلی کیږي دغه لپاره مونږ سره د ډیسک د ډسپلی نه وتلی دا یو ډسپلی فنکشن دی. په دغه کې مونږ اول شی لیکلی د کمپلیټ سټرینګ هم لیکلی په سټرینګ کې مونږ لیکلی چې مونږ یو آیډنټیټي دا پروف کوو. دلته هم لاندې لیکلی دوی ویلیو وي په لیفټ هینډ سایډ ایرې کې به څه ویلیو هغه پرنټ کا، رایټ هینډ سایډ دا سټرینګ پرنټ کا او په ایرې کې چې کومې ویلیو او ویلیو کې پرنټ کا. دا ځانه به زه دا رن کم چې رن مو کړو دلته تاسو کتای شو سیکنډ سکویر ایکس از ایکوال ټو 1 پلس ټینجن سکویر ایکس دا یو ایکسپریشن دی. کله چې مونږ دا پیله ویلیو ورکړله نو مونږ سره 1.3 1.3 دا دواړه مونږ سره سیم راغلل. بیا په پای بای 4 باندې مونږ سره چې 2 او 2 د لیفټ هینډ سایډ هم 2 دی د رایټ هینډ سایډ هم. بیا چې مونږ سره پای بای 3 شولو نو دا هم 4 شولو او دا هم مونږ سره 4 شولو. نو دغه نه دا پته لګي چې دا په مختلف ویلیو باندې دا ایکسپریشن مونږ له سیم ریزلټ په لیفټ سایډ او په رایټ سایډ راکوي نو دی مونږ سره ایکول دی. پروف شولو مونږ دا پروف کالو. زه به د نیکسټ یو آیډنټیټي د دغه به راشم مونږ سره کوټینجنټ ایکس دا برابر دی د کاز ځکه دا د ټینجنټ انورس دی که نه ټینجنټ یې مونږ سره چی برابر دی ساین بای کاز داسې ده که نه. نو چې دا کوټینجنټ دی دا به د هغه انورس شي د ټینجنټ به انورس شي. دا دلته مونږ داسې هم لیکلی شو چې دا مونږ سره برابر دی د 1 اوور شی 1 اوور د ټینجنټ ایکس. اوس دا 1 اوور ټینجنټ ایکس مونږ ته پته ده چې ټینجنټ یې چی برابر دی ساین بای ایکس. او چې دا 1 بای ساین بای ملټیپلیکیشن یې وکړي نو دا کاز بای ایکس ته راځي. دا یو ایکسپریشن دی چې دا ویریفای کا په څه شي باندې په ټیسټ ویلیو د ایکس باندې. نو دلته مونږ چې وکړلو د ایکس لپاره مونږ پای بای 6 پای بای 4 او پای نورمالي پای مونږ سره شي برابري دا ټو کمپلیټ چې کوم سرکمفرنس ته د سرکل ولا دا 2 پای برابر دی. او دا مونږ سره چې کوم هاف دی او دا پای شولو 180 مطلب 360 مونږ سره شي برابر دی د 2 پای 360 په ډیګري کې دا په ریډین کې د 2 پای برابر دی 180 په ډیګري کې دا د پای برابر دی. نو مونږ د شي کو پای بای 6 دا نه چې څه او نورمالي په خپل باندې پای د شي برابر دی 3.141516 وګدا ویلیو دا خو بس خاله کې کمپریس کی. نو دا نه بس ویلیو راشي. اوس مونږ شي کو کوټینجن ایکس په لیفټ هینډ سایډ باندې مونږ سره سمپل دا غوښنه نو مونږ شی ولیکلو مونږ سره ټرایګنومټریک فنکشن د ریډین ویلیو لپاره چې شته دی کوټینجنټ دا بلټین یو فنکشن شته دی. نو په دا بلټین فنکشن کې مونږ دلته چې وکړو د ایکس ویلیو اوس دغه سره چې ملټیپلیکیشن چې شی نشته مونږ ځکه ډاټ اپریټر نه لیکلی. نو ایکس دا یوه ایرې ده چې ایرې ده نو د پیله دپاره د سیکنډ دپاره او د تھرډ دپاره درې واړو کلکولیټ کړي په دا لیفټ هینډ سایډ کې به واچوي. یا په رایټ هینډ سایډ کې مونږ سره چې کاز ایکس دلته پکې ډیویژن راغلو چې ډیویژن راغلو نو دا چونکې سنګل ویلیو نه ده ایرې ده نو دلته به مونږ د ډیویژن سره چې لګو ډاټ اپریټر نور ما کاز ایکس او ساین ایکس. نو دا به مونږ سره په دغه کې یو کمپلیټ درې پیرې په درې ویلیو به دا ایکسپریشن به ایوالویټ شي. یغه نه چې څه ویلیو راشي یا به په رایټ هینډ سایډ کې واچل شي دا نه به یو لینیر ری جوړه شي د درې ویلیو یا چې څومره ویلیو ته ټیسټ ویلیو ورکړي. بیا مونږ په ډسپلی باندې دا درې سټیټمنټ یو د ایکویشن هم ډسپلی کړلو لیفټ هینډ سایډ کې کومې ویلیو په رایټ هینډ سایډ کې دا به زرن کمې دا ځانه چرن مکړو کوټینجنټ ایکس از ایکوال ټو کاز ایکس بای ساین ایکس دا ایکسپریشن دی دا آیډنټیټي پروف کوو. لیفټ هینډ سایډ کې چې کله مونږ سره پای بای 6 وي 1.73 دلته په رایټ هینډ سایډ کې 1.73 کله چې دا پای بای 4 شي په لیفټ هینډ سایډ مطلب چې کله دا ایکسپریشن وشي دغه نه 1 راسي رایټ هینډ سایډ چې کله دا ایکسپریشن کې دا ویلیو واچو نه نه چې راسي نه دا راسي. بیا چې کله پای بای 3 شي په لیفټ هینډ سایډ کوټینجنټ پای بای 3 دا مونږ سره شي برابر دی 0.57 بیا مونږ سره کاز بای ساین ایکس او په کاز کې او په ساین ایکس کې مونږ سره ویلیو شي پای بای 3 نو دا مونږ سره برابر د شي 5.57. نو دا مونږ وکتل چې دا ایکسپریشن یې مونږ سره میتھمیټیکلی په سیم ریزلټ باندې چې شولو دا پروف شولو دا به بند کو د نور به بیا مخکې بیا بوزو.